طالب جانه طالب جانه زړه مې مات درنه بد دی. طالب جانه نور دې نه یمه شیرینه. طالب جانه نور مو نسته ترمنځ مینه. طالب جانه هغه زما شینکي خالونه ستا د مینې په کتاب کې چې تک شنه وو هغه ټول اوس شهیدان دي. ځینې ټپیان دي هغو ټولو ستا له لاسه اوس د وینو رنګ اخیستی. طالب جانه دا د کوم سبق اخیستی چې د سترګې له وحشته تکې سرې دي چې له مینې منکر کړي په نفرت د عقیدې دي. طالب جانه کوم جنون ته دې کړه مخه چې له دینه یې وزګار کړي. طالب جانه ته خبر یې ته د بل جنګ کې بیګار کړي. طالب جانه ستا د مینې نښه نسته اوس مې هغه زرزري لوپټه نسته. طالب جانه ستا د لاس هغه ټیکری مې ستا په لاس د شهید سوي ورور کفن کړ. سرببره او سرتوره هدیرو کې مې اوس ګوره. منګی ستا له جنګه مات دی ګودر ستا له هیبت شنډ دی. طالب جانه اندېښنې راسره ډېرې هم د دین هم د وطن هم د دې قام دي. آخر ستا په قدم تک اوس فکر غواړي. تا د خدای له لارې ډېر خلک ګمراه کړل. په ناحقه د کړي ډېرې وینې تویې. فکر نه کړم که څوک لاړ په دغه لار سي څو ملګري به در پاته تار په تار سي. طالب جانه سر کړه پورته لا وخت سته دی. طالب جانه سر کړه پورته لا وخت سته دی. یوه ډله شیرینۍ د پورې کلي کنډواله کې دي ولاړې. د زده کړیالو طالبانو لارې ګوري چې په شنو خالو مین دي چې نفرت نه یې نفرت دی چې لاسونه یې تک سپین لکه ایمان دي. د اصلو افغانانو لارې ګوري. طالب جانه نوراني څیره دې څه سوه. طالب جانه شیرینۍ درته ازار کړي چې ویشتلې د هوسۍ درته ازار کړي. طالب جانه یو وار بیا پر کتاب پریوزه یادوه زما شینکي خالونه. په کتاب کې دې د مینې یو باب ستله ترېنه واخله ښه پریمانه سبقونه. که بخلی وی وطن بیا به ملا سي. که بخلی وی وطن بیا به ملا سي. زه به مسته شیرینۍ ته به شې داسې.